We both like each other. مونږ دواړه یو بل خوښو. مونږ دواړه یو بل خوښو. The sun rises from the east. لمر د ختیځ نه راهیږي. لمر د ختیځ نه راهیږي. I love to play video game. زه د ویډیو لوبې سره مینه کوم. زه د ویډیو لوبې سره مینه کوم. Let's celebrate. زی چې ولمانځو. زی چې ولمانځو. He sleeps in the afternoon. هغه ماسپښین اوده کیږي. هغه ماسپښین اوده کیږي. What do you want from me? ته مانا څه غواړې؟ ته مانا څه غواړې؟ I will try my level best. زه به خپله پوره هڅه کوم. زه به خپله پوره هڅه کوم. Sorry for the inconvenience. د تکلیف دپاره بهانه. د تکلیف دپاره بهانه. Improve your handwriting. خپله لیکایي بهتر کا. خپله لیکایي بهتر کا. Everything is fine. هر څه سم دي. هر څه سم دي. Hope to see you next time. هیله لرم چې بل وخت به میلاو شو. هیله لرم چې بل وخت به میلاو شو. It's none of your business. دا سستا کار نه دی. دا سستا کار نه دی. Try to open this door. د دې دروازې د کولاوالو هڅه وکړه. د دې دروازې د کولاوالو هڅه وکړه. It was nice meeting you. تا سره میلاویده راته ښه ولګېدو. تا سره میلاویده راته ښه ولګېدو. What is your favorite subject? ستا د خوښې مضمون څه دی؟ ستا د خوښې مضمون څه دی؟ Are you fooling me? آیا ته ما احمق جوړی؟ آیا ته ما احمق جوړی؟ You are getting late for school. پتا د ښوونځي ناوخته کیږي. پتا د ښوونځي ناوخته کیږي. Get ready to go to school. د ښوونځي تلو دپاره چمتو شه. د ښوونځي تلو دپاره چمتو شه. I feel sad for your loss. زه ستا په زیان خفه یم. زه ستا په زیان خفه یم. Happy birthday. د زیږېدنې ورځ دې مبارک شه. د زیږېدنې ورځ دې مبارک شه. What would you like to have? ته به څه اخیسته غواړې؟ ته به څه اخیسته غواړې؟ What do you like the most? ستا د ټولو نه ډېر څه خوښ دي؟ ستا د ټولو نه ډېر څه خوښ دي؟ I'm going crazy. زه لیونی کېږم. زه لیونی کېږم. They are engaged. د دوی کویدنه شوې ده. د دوی کویدنه شوې ده. It's sunny outside. بهر ګرمي ده. بهر ګرمي ده. I observe everything. زه هر څه اینم. زه هر څه اینم. It's my wish. دا زما غوښتنه ده. دا زما غوښتنه ده. I feel thrilled. زه خوشحاله یم. زه خوشحاله یم. Speak up loudly. په زوره وایه.
په زوره وایا. Please continue talking. خبرې کول جاري ساته. خبرې کول جاري ساته. It's our secret. دا زمونږ پټه خبره ده. دا زمونږ پټه خبره ده. Don't listen to them. د هغوی خبرې مه اوره. د هغوی خبرې مه اوره. Sit still, don't move. په ځای کښېنه خوځه مه. په ځای کښېنه خوځه مه. It's too late now. وس ډېر ناوخته شوی دی. وس ډېر ناوخته شوی دی. I made a sacrifice. ما قرباني ورکړه. ما قرباني ورکړه. This hurts a lot. دا ډېر درد کوي. دا ډېر درد کوي. I'm happy for you. زه تا دپاره خوشحاله یم. زه تا دپاره خوشحاله یم. That man is creepy. دغه سړی د یری دی. دغه سړی د یری دی. Try to be patient. د صبر کولو هڅه وکړه. د صبر کولو هڅه وکړه. It won't last long. دا به د ډېر وخته پورې ونه چلیږي. دا به د ډېر وخته پورې ونه چلیږي. Come on, hug me. راشه ما سره برګړه وکړه. راشه ما سره برګړه وکړه. I'm on cloud 9. زه ډېر خوشحاله یم. زه ډېر خوشحاله یم. Please light the fire. مهرباني وکړه اور ولګوه. مهرباني وکړه اور ولګوه. I saved your life. ما تا وژغورلې. ما تا وژغورلې. That was their idea. دا د هغه خیال و. دا د هغه خیال و. Gather all the ingredients. ټول سامان را یو ځای کا. ټول سامان را یو ځای کا. Squeeze the lemon properly. نیمبو په سمه توګه نچوړ کا. نیمبو په سمه توګه نچوړ کا. I work very hard. زه سخت محنت کوم. زه سخت محنت کوم. Listen to me carefully. زما خبره په غور واوره. زما خبره په غور واوره. The prank went wrong. ټوکه راته الټه پرېوته. ټوکه راته الټه پرېوته. My teeth are white. زما غاښونه سپین دي. زما غاښونه سپین دي. The curtains are soiled. پردې څخه دي. پردې څخه دي. I was having diarrhea. په ما دس و. په ما دس و. This looks like magic. دا د جادو په شان ښکاري. دا د جادو په شان ښکاري. Answer the phone call. د فون اړیکې ځواب ورکا. د فون اړیکې ځواب ورکا. It's not your scarf. دا ستا زړوکی نه دی. دا ستا زړوکی نه دی. Please shred the papers. مهرباني وکړه کاغذونه څیرې کا. مهرباني وکړه کاغذونه څیرې کا. The party was amazing. غونډه اریانوونکې وه. غونډه اریانوونکې وه. I found my old guitar.
ما خپل پوهانی ګیټار موندو. ما خپل پوهانی ګیټار موندو. They made fun of me. هغوی ما پورې ټوقه وکړه. هغوی ما پورې ټوقه وکړه. I have to go to the tailor. ما لره درزي له تله دي. ما لره درزي له تله دي. I am terrified by your idea. ما تستا د خیال نه یره ده. ما تستا د خیال نه یره ده. Congratulations on your wedding. واده دی مبارک شه. واده دی مبارک شه. Subscribe the channel Pashto Anyone and press the bell icon for more updates. If you like the video, press like and share it with your friends. Thanks for watching.